بسم الله الرحمن الرحیم. د لومړي کال دوهم سمستر محصلینو د اناټومي مضمون 25م لیکچر وړاندې کوم. لکه څرنګه چې زموږ لیکچرونه په جاینټونو کې ادامه لري، موږ د اپر لیم، لوور لیم او د ستوني فقرات جاینټونه په تفصیل سره ولوستل. په دې کې موږ یاد کړل چې جاینټونه څو انواع لري، څو قسمونه لري: فایبروسو، کارټیلیجینوسو او همدارنګه ساینوویل جاینټسو. ساینوویلز بیا په زیاتو انواعو باندې تقسیم شوي وو. کارټیلیجینوس کې بیا پرایمري او سیکنډري وو. همدارنګه د جاینټونو ټایپس قسمونه موږ یاد کړل چې دا کوم قسم دی. د هغې اټچمنټ موږ یاد کړل چې د کوم جاینټونه د کومو وسایلو په واسطه یو بل سره رابطه پیدا کوي، هغه لیګامنټ دی یا ممبرین دی یا کپسول دی. او همدارنګه موږ په دې کې یاد کړل چې کوم ارټیکولیشن یعنی د کوم بون کومه برخه د جاینټ په جوړېدو کې برخه اخلي. بیا هم دا یاد کړل چې دغه جاینټ کوم شان مومنټ اجرا کوي، آیا فلیکژن، ډورسي فلیکژن، لیټرل فلیکژن، سرکمډکشن، روټیشن، ایکسټینژن، انورژن، ایورژن، سرکمډکشن. دا مومنټ نه موږ یادونه وکړه. اوس به موږ راځو د سکل یا د سر مفاصلو جاینټونو ته به موږ راځو. دغه جاینټونه چې کوم دي ایموویبل دي، غیر متحرک مفاصلو له جملې څخه دي. وداوټ پرته له ټمپورو منډیبولر جاینټ څخه چې دغه جاینټ دلته جوړیږي دا متحرک مفصل دی. نو ځکه په دې ځای کې به یوازې مونږ همدغه ټمپورو منډیبولر جاینټ څخه مونږ څه شی کوو، بحث کوو. دغه ټمپورو منډیبولر جاینټ چې کوم دی ساینوویل الیپسایډز له انواعو څخه شمیرل کیږي. د دې هغه ارټیکولیشن یا مفصلي سطحو نه هدف دا ده چې کوم سطح معنا سرفیس چې کوم سرفیسونه د جاینټ په جوړېدو کې برخه لري د هغه بون. نو دې کې چې کوم دی د ټمپورل هډوکي له خوا نه منډیبولر فوسا او همدارنګه منډیبولر فوسا او بل چې کوم دا د منډیبولر بون څخه د هغې د راموس هغه هیډ په دې کې برخه لري. اټچمنټ چې کوم دی یا د دې ارتباطي وسایل خپله یو مفصلي محفظه د مفصل یا د جاینټ ارټیکولر سرفیس څه کوي، پوښوي. یعنی ساینوویل کپسول خپله د جاینټ ارټیکولر سرفیس پوښوي. بل ساینوویل ممبرین دی چې د ساینوویل ممبرین خپله د ساینوویل کپسول داخلي یا انټرنل سرفیس فرشوي. او کوم لیګامنټونه چې دغه کپسولونو ته سپورټ ورکوي هغه لیګامنټونه عبارت دي له لیټرل ټمپورو منډیبولر لیګامنټ دی، سټایلو منډیبولر لیګامنټ دی او سپاینو منډیبولر لیګامنټ دی چې تاسو ته په شکل کې ټول ښودل شوي دي. د دغه جاینټ حرکات کوم حرکات اجرا کوي؟ دغه جاینټ چې حرکات اجرا کوي هغې ته ویل کېږي ډپریژن یا نښکته. ډپریژن معنا ښکته حرکت، الیویشن بره کول، پروتروژن، ریټرکشن. دا حرکات موږ په تیر لیکچرو کې په پوره ډول باندې یاد کړي دي. مایلډ روټیشن هم د دې جاینټ څه شی دی، یو مومنټ یا حرکت دی. توراسیک کیج کې چې کوم جاینټونه دي کاسټو ورتیبرل جاینټ، یعنی کاسټو ورتیبرل جاینټ چې کوم دی د ساینوویل پلین انواعو څخه دغه شمیرل کیږي.
او دغه جاینټ داسې جوړیږي چې د کوسټا هیډ د فقراتو د باډي سره او د کوسټا تیوبرکولم کوسټا چې کوم دی د فقراتو له ټرانورس پروسس سره مفصل کیږي چې په حقیقت کې هر ریبس چې کوم دی د فقراتو له جسم سره په 2 ناحیو کې مفصل کیږي او د دې په نتیجه کې 2 ډوله جاینټونه راځي چې یو ته ویل کېږي جاینټس اف کوسټل هیډ او بل ته ویل کېږي کاسټوټرانورس جاینټس. کاسټوټرانورس جاینټ چې کوم دی ساینوویل پلین انواعو څخه دی او ارټیکولیشن چې کوم دی د پښتۍ له خوا نه تیوبرکولم کوسټا دی او همداراز ټرانورس پروسس د کاسټل فیسټ. یعنی د مربوطه فقرې د ټرانورس پروسس سره څه شي کېږي مفصل کېږي. اټچمنټ چې کوم دی کپسول دی ارټیکولر کپسول او ساینوویل ممبرین. لیګامنټ یو سپیریور کاسټوټرانورس لیګامنټ دی بل لیټرل کاسټوټرانورس لیګامنټ. د دې حرکات چې کوم دی مایلډ سلایډینګ مومنت اجرا کوي. سټرنوکوسټل لیګامنټ جاینټس د دې مفاصلو له جملې څخه اول نه تر 1 پورې پرایمري کارټیلیجینوس انواعو څخه دي. اتم نه تر 10 پورې د پښتیو غضروفي برخې اول په خپل منځ کې سره مفصل کېږي بیا وروسته د سټرنوم سره مفصل کېږي چې د انټرکاندرل او سټرنوکاندرل جاینټونو په نوم باندې یادېږي چې دا دواړه د سمپل سینوویل یا سینوویل انواعو له جملې څخه حسابېږي. د دې اټچمنټ چې کوم دی د شکل کې تاسو کتلی شئ چې اول د پښتۍ د غضروفونو خپلو کې بیا د سټرنوم سره وروسته یوځای کېږي. دا ټولې خبرې موږ په توراسیک کیج کې په مفصل ډول سره کړي دي یوازې دلته ترې خاص یادونه کوو. اټچمنټ چې کوم دی ساینوویل ممبرین دی ارټیکولر کپسول او لیګامنټ دی او لیګامنټونه عبارت دی له انټیریر راډیټ لیګامنټ نه پوسټیریر راډیټ لیګامنټ څخه عبارت دی. دا در زمونږ په جاینټونو کې جاینټونه هم زمونږ ختم شو. د دې نه وروسته بیا انشاءالله په راتلونکي لیکچرو کې موږ مسل یا عضلات څخه